اندازه کول رحمان بابا غوندي کلام با په پښتو ژبه کې تر قیامت پورې پښتون دنیا جوړ نه کی. دا یو قصیده ده. و عاقل وګول سماتا مرګل نه پریدي سړی خپل رضا تا د اجل سوار په تخت بدل راشي ناګهانه بتالا شوایم تا تا د اجل سوار په تخت بدل راشي ناګهانه بتالا شوایم تا تا ډېر ما تکړی مړی د کبر جنو تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت نعره تکبیر ډېر ما تکړی مړی د کبر جنو چې د کبره بین لیدل هیچا تا بادشاہان دی واړه خاک د بیابان شو نظر وکړه سکندر پسې داراتا پجوان دله توبه او باس رحمانا چې قیامت کې شرمنده نشي مولا تا. دا کلام ورځ دې تیرا په شومای کړه شپه خواب خدای بکل یادوي خانه خرابه کپویږي په شتاب شتاب دتل دی غافل مشد دې دهر لشتابا په هغه جهان بسرنګ جواب ورکړي چې په دې جهان عاجز یې له جوابا د کاغذ په کشتۍ سیل بکړی ترکما دا کشتۍ بدی مرګه کاندي غرقاوا چې افتاب یو نیزه شي بیا بس کړي اوس چې سوري لره درومې له افتابا په ازار د چا راځي مشي رحمانا که خلاصې په قیامت غواړي له عذابا چې بلبلې پکې نوې بوستان سکړما بې میوې بسروي قد خرامان سکړما چې علاج مې د مرض کولای نشي افلاطون غوندې حکیم د یونان سکړما نن سبا بت خالی منګولې درومو نعره تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت شان صحابه نن سبا بت خالی منګولې درومو کا بادشاہی د اورنګزیب او شاهجان سکړما د ګناه دریاب لاو کم لو یا خدایا ز رحمان بد معاشر په میدان سکړما ما پتا پسې دا سپینه جامې رنگ کړې تلا بیا په ما ګمان د نامو ننګ کړې ما پتا پسې دا سپینه جامې رنگ کړې تلا بیا په ما ګمان د نامو ننګ کړې اس اثر دې په سنگین خاطرو نشو که هر سو می مسلې در پسې لنکړې ته په عشق علما دروغجن بولا ته په عشق علما دروغجن بولا که یو بل هم حسما غوندې ملنکړې عاشقین معشوقی تسپین لار دا تدا سپین لار و ما و تا غړنګ کړې دا دې سوک تر څنګه ناستی نه پويګم چې خبره د رحمان سره په جنگ کړې دا درویش هغه فقیر د زمانه و کور بناستو کور نه ببار نتلو اور دا پوښ چې زماده خزي سره د تعلقات دي جوړ خزي ته وی ځان مان جوړ کا لاسونه سره کا شونډې سره کا په سر ګلونه وټومبا مونږ په پټناستو ته ورته روزه کله د حرکات خراب شونو بس مونږه عجب دې چې د خط په مولال علماء دا د زما په باب لیکلي دي پويګم که هر 16 سونه سره کړي په نکریزو
دا دې زما په خون لړلی دی پوهېږم رقیبان زکتیره پر رحمان کاندی چې تا خوا پوری نیولی دی پوهېږم صادر پوګوا چل راو ډیوډای کې ورته اور ناست عزیز خان نامه ویني و چرته دي د ورته پرېدا نشید خانانو غریبانو سرکلی نشید خانانو غریبانو سرکلی چرتا عزیز خان چرتا ملنگ عبدالرحمن هغه ورځ تر مرګه پورې بیا کور ته رانغی عجیبه درته ووایم ویلې مې نه دي د قبر جوړېده د قبر جوړېده نو پاکستان کې خو قبر کچا غوندي د ظاهر شاه خان په حکومت کې یو تعویز د قبر د تراله غلو یو خوشحال خان خټک تراله قبر اعلان دینه ورته په خولو هغه ګلکار تماوي چې لحد تورسه نو ماتم لک سوال جواب ماته وی چې سبا بیا مولانا صاحب چکر راوه عشقی غوندې خبره ده شریعت کې خو کار نه ده خو عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی ہم اپنے کوئے یار کا کعبہ بناویں گے جوش جنوں میں ہم بھی کبھی اپنے آویں گے مجنو بنیں گے ہم تمہیں لیلا بناویں گے معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا بل مقام دے اگر چنه مونږ پکی او نه پکی تاسو دا بیل پردی دي اسی به وې درتا معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا دا پاگل نو اللہ بورته څنګه لیلا کړو دا د استغراق مقام استغراق فی الله استغراق فی الرسول استغراق فی الشیخ کنه جی دا بیل مقامات دي ډېر لوی منازل دي د پاره تکول وی عزیزانو سړی په مونږ ولار دی مجنون مخ کې تیر شو روندې زموږ کوم ته زما مخ کې تیر شو ورته شیخ صاحب په خدای مې دې قسم وی زه د انسان په عشق کې لیونه ما ماتلی دلې نه خدای دې په دواړو سترګو ړوند کا ته د خدای په عشق کې خدای ته ولاړې نو زه دې څنګه ولیدم زه په یو بني آدم مې ما والله کتلی دلې داسې لیونه ما ته خدای ته ولاړې نو تازه څنګه ولیدم لیلا دا بادشاہ ځان ته پیش کا ورته وی چې از دیگر خوبان تو یفزون نستی ته څه چې دا مجنون دې داسې لیونه کړي او ورته گفت خاموش چون تو مجنون نیستی دیده مجنون اگر بوده تو را هر دو عالم بے خطر بوده تو را کتا د مجنون پسترګو ماته او قتل عالم کې به بے خطر شي مجنون ته پته ولګی دا چې لیلا ستا په سر بادشاہ سره دا باس کړي مجنون وای چې گفت مجنون گر ہمارو زمین ہر زمان بل من کنند آفرین من نگویم آفرین ہے چکس مدح من دشنا میں لیلا باد بس کده دمکه په سر خلق په ما آفرین وای والله کمه په سپروا راځي زما آفرین د لیلا کنزل دي چې ماته پلار بوتل